سیاست دیر پا ارادہ باندے دا پختون نسل کوشش شروع کرے دا خو دا بد مرگا زچی کلا سوچ کوم زویم چی بنگالیانو پنزیش کالا پس یعنی دوار لسی دا پس نسل کوشی روانے دا او کسو کوئی چی نمو سراغ عمل لکی نو زتا سو تا مثالو نظر کون بنگالیانو لبے پروفیسران وجن بے ولا وجن شاعران بے ولا وجن ہر اگر انسان بے ولا وجنو چی کم لکم سوچ لرنو وی خو سیاسی روزن ایشوی و ہر اگر انسان ہر اگر خرش بے ولا وجنو اگی دولا سیدہ پس پلا فیصلہ اکرا او پا دے سوچ اکرا چی نور نکی گی مونگا پختانا مونگا دا اویاو کال راسی دا دے ریاست جبر تزان نیولے بے او دا بد مرغا زمونگا یو غٹا حصہ نن ہم غدا دا کشمیر دے مانزی او دا خپل پختون دا خپل اتل دا ارمان نندے خبر دلتا چی سون ناست مشران کشران زوانان پیغلی دا ٹول ناستی دا یاد ساتے که مونگا زانونو نا پیجندل که مونگا خپل اتلانو نا پیجندل که مونگا دا ارمان شہید چی کما خپل زوانی ورکر دلاسا جوندی ورکر دلاسا اغم آغا شانتیو نا مانزو نو مونگا کام ورکشی او دا ارمان ہر یو کسوی چیزی پورا کو دا ارمان دیر سادہ دی دا بیلتون دا کرخ دوان آڑخ دا امن سلائیز جوان دا کام خبلواکی او دا کام دا خبلواکی پا مبارزہ کے دا خبلو میرمنو سر گڑ مبارزہ کول دا خبلو خوائنو سر یوزائی مبارزہ کول پختانو پا دے که حس شرم نشتا چیزا مونگا خوائن دی میندی مونگ سر او دری گیو مبارزہ ہو مونگا تکسو کوئی چیزا میرمنی کمزور وی خدایشتا مونگ تا دا تیرو شپگو میاشو راسی پتا و دا پختون جغوری غرزنگ مرکزی مشران دا کورکمیٹی غڑو چولو تا وار پا وار دا جون دا کیمی رو شوی مونگ تا دانو پتا چیدے که بسوک اول زی دا چی پا تلی کی جون گرزو او بیا ہم دا خان زمان گون دی تکڑا خبری کو دا ولانگی لونائی بشان دی تکڑا خبری کو نو دا دی خبری یقین دی چی مرک خو آسے ہمشتا یو رس با ٹول زمونگا را ٹول مسلمانانو دا ایمان دی چی یو رس خو با ٹول مرو آسے با ہم رو دا کام دا بارا دی ملشو او آسے ہم دا یرا دا مرگ نا ذکر نا دا پکار چی دا گورش پا پکور نوی دا خو ایمان دا رئی نو چی پا دا گورش پا پکور نا دا نو بیاز ولی او یرے گا بیاز دے جابر ریاست جبر تا ولی نو درے گا مو ولی ورطا نو آیم چی دا جبر دے نور نا نور در سر دا جبر نمنم پختون جورن غورزان رو دا غی سر تڑلی ہر ورکر ہر پختون او کو آغا سو کم دلتا ولاد دی ہر نظریہ سر تعلق لرون کی کاغا دا باچا خان دا کاروان گڑی دی کاغا دا خان شہید دا کاروان گڑی دی کاغا دا پختون جغورنی سر ولاد خلق دی کاغا دا مولا سر ولاد دی پختانا بدا فیصلہ کوئی چی مون با بحث دے یو کام پل جغورنہ کو دیکھ دا نشتا چی ستا دا نظریہ دا زما دا نظریہ دا او زا بالکل متفق ایم چی پا وڑو وڑو خبرو بھائی اتفاق نہ خرابو یو بل سرا زکا چیزا مونگا نسل خوشی روان دا کتا وقت ہم مونگا دا سوچ کوو چی نا غسنا دسر نو دریگم غسر نو دریگم دا مشر نمنم آغا نمنم نو یو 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 بدا خورالا وجل شروع کری دی بیا با یو یو کورتم درس او یادو ساتای چی صرف دا وجل پوری محدود ننے مون خیسور تلالو اغا پیغلو اغا میرونو اغای چی مون تا کمی کسی اکڑی چی پا کور کی رانه نوزی و بیا مون تاوی چی لاسونا پور تا کئی و پا سہن کی ادرے گئی دادا کم زی فوج دا کار کئی چی تا تا پتا لگی چی میرون سر پا لاس کے دی خزی سر لاس کے حس ہتیار نشتا چاڑا نشتا چاکو نشتا تمانچا نشتا تی پا کم بنیاد پی لاسونا پور تا کئی او بی بردکے او درے پسہن کی بہر رو باسی
دا ټول سيزونا د بشري حقوقو وایلیشن دی خدا سره سره نسل خوشي دا دا دي د جنگ یو اعلی استعمالي چې ستا کور ته ننوځي ستا د چادر او چار دیوارې بے حرمتی کوي ستا خزي بے عزت کوي دا کیسه صرف په خیسور وزیرستان کې نه ده شوې دا په سوات کې هم بلا شېډي خو خبره دې ځای ته رارسي چې مونږ سو پورې ورته ودرېږو مونږ دې ته تیار یو چې زمونږ کورونو ته راننوځي او دا کارونه وکړي مونږ دې ته تیار یو چې زمونږ د ارمان په شان دې کسان ووژني او یو خبره درته زه د پښتون ژغورنې غورځنګ د یو وګړي په حیث وکم مونږ نه صرف یو وګړی یا یو مرکزي رهنما نه دی وژلی د پښتون ژغورنې غورځنګ مازغۍ وژلي هغه یې رانه شهید کړی دی ځکه د هغه کار سوچ و لیک و پلاننګ و خلک راغونډول و ورونو یو لیډر هغه کسی چې هغه سي ځان سره خلک بوزي ارمان هغه لیډر و چې هغه تلو ځان سره خلک بوتلل او یو ټولو نه اهمه خبره تاسو بختور خلک یې چې ستاسو د خاورې یوه خور وانګه لوڼۍ زما نه په عمر کې کمه ده او خدای شته زه ترېنه ډېرې زده کړې کوم د هغې چې څومره په خپل کام باندې په دې د دې سیمې د دې خاورې په سیاست په بلې پوښتنې کې به دومره سوچ دونه فکر دومره جذبه وي کارمان نشته لکه ورونه پیدا شو خو ورسره به ودرېږئ هم او د ودرېدو مقصد دا نه دی چې تاسو دې نه ضرورت هغې ته ستاسو د هېڅ ضرورت نشته هغې ته کوس دې وخت کې ضرورت دی او د ارمان چې کوم ارمان هم و هغه د هر کور کې چې یو ارمان وي او په هر کور کې چې یو وړانګه لوړۍ دا وړانګه لوړۍ سره به ملګري زیاتوي د پښتنو د ژوند او د پښتنو د ازادۍ جنگ هر پورې نه کیږي کامونه هغه پورې نه سیال کیږي ورونو او خویندې چې څو پورې د هغې کام ښځې خپل ورونو سره اوږه په اوږه نی ولاړې او جذبه داسې نه وي او تاسو که نه منئ نو ګورئ د سیال کامونو مثالونه راوالئ هر سیال کام چې دی چې هغه د ژوند مبارزه کوي د حق مبارزه کوي د ازادۍ مبارزه کوي هغې سره د هغې مېرمنې د هغې ښځې د هغې لوڼه د هغې خویندې ولاړې دي سر په سر ورسره ولاړې دي هر څه ته ورته ولاړې دي زه غواړم چې دلته هر کس کې موجود دی دا سوچ دې وکړي چې څنګه وړانګه کیدی شي که تاسو ځان نه ارمان جوړ که تاسو په هر کس په کور کې به یو وړانګه پیدا شي او که داسې وشوه نو د پښتون کام ازادي ګرانه نه ده او یو ټولو نه مهمه خبره چې کله مونږ وایو د ارمان پوره کوو نو بالکل چې د ښځو منډه به پکې کوي خو د هغې سره سره د بدلې خبره چې کوو څنګه چې ملګرو وایي چې د بدل به اخلو خو بدل په بل شکل به اخلو ځان به زیاتوو ملګري به زیاتوو خلک به را شاملوو د نظریې په بنیاد به ځان نه خلک نه لرې کوو کلی په کلی خار په خار هر ځای ته به ځئ لکه د تبلیغ به د پښتون کام د حق خبره کوئ که داسې ونه شوه نو ډېره ګرانه ده هر کار کلی ته هر کور ته ورسئ د پښتون د کام د ژغورنې دا پیغام هر کور ته ورسوئ څنګه چې په تاسو باندې د حیثیت یو مسلمان د دین تبلیغ فرض دی داسې در باندې د دې کام د هغې نه زیات د کام د تبلیغ فرض دی نو ما سره به یو وعده کوئ دلته چې د نن نه پس دلته چې کوم ناست ملګري دي ورونه دي مشران دي که کشران دي هر سوچ لرونکي خلک دي دی به کور په کور ځي کلی په کلی به ځي د پښتنو د کام دا مسائل د پښتنو د کام د وسایلو په حواله د پښتنو په وسایلو خپل اختیار په حواله د پښتنو د ژوند د ژغورنې په حواله به دا ټول خلک را خبري کوي به داسې ټول ما سره مني لاس اوچت کوي چې موږ به د پښتنو ما سره ووایي موږ به د پښتنو د وسایلو نه د مسایلو نه د خپل اختیار او د پښتون کام د ژغورنې دا پیغام په هر کار هر کور هر کلی هر ولس هر وګړي
وګړي تر سره او د ځان سره او د ځان سره خپلې میرمنې خپلې میرمنې وایند مېندې هم را بي خو ډېر مننه ارمان شهید ارمان شهید زبر در سرم ناری وام زما هم څنګه دی خو یو شیر وای مو بیا بناره وای وی چې ترسو دنیا ودانه وی چې ترسو دنیا ودانه ز ژوندې به یما د وخت سره به زم خو د وخت نه ګړندې به یما ز پس پیزلې کردار زم ژوند ترانا به خما ز به وطن آبادو ما ملاله به یما او یو سو نارو جواب راکې ستر شهید تکام شهید ارمان شهید ارمان شهید ستر شهید تکام شهید ارمان شهید ارمان شهید ستر شهید تکام شهید ارمان شهید ارمان شهید یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے ستر شہید تکام شہید ارمان شہید ارمان شہید ستر شہید تکام شہید ارمان شہید ارمان شہید ډیر مننه دا نور ملګری چې دی اوس احتجاجي جلسه ختم شو دا ټول ملګری پر شاله سي وړاندې خورو سنا تلار دا کور په دې غاډي کې بسي اوس اوس ملګری حاجي شمس جلال زاین ته ناروغي له وسره راغلي بند وکړه